بلیارو لاغه نی هم په دې کانفرنس کې د یادو موخو پر پلي کېدو ټینګار وکړ او زیاته کړه چې د یادو اوولس موخو له ډلې څخه پنځمه موخه یا جنسیتي توازن ته باید ډېر پام وشي. هغې وویل په دې توګه موږ ته په کار ده چې د تلپاتې موخو له ډلې څخه له پنځمې موخې ملاتړ وکړو، ځکه چې دا موخه نه یوازې زموږ له مذهبي او دیني مقدساتو سره برابره ده، بلکې د ښځو فعالیت د ټولنې خبر اوسی. افغانستان کې د پاکستان د خلاصون پوښتنه کوي. دا دواړه بهرنیان تقریبا پنځه میاشتې مخکې په کابل کې امریکایي پوهنتون ته چیرمه تښتول شوي وو. دا چې د دې ویډیو د خپرولو څخه د طالبانو هدف څه دی، په اړه یې زما همکار مسعود جهیش د سیاسي چارو کارپوه وحید مزدفر خبرې کړې چې ستاسو پام ورته اړ